برابرله. دا چا د کوربه؟ دا سامه. سامه د کوربه. نو دلته خلک راضي ډیر دغه. او راضي کسان راضي ډیر خلک راضي دي. او دا وب خاص کی؟ ها دا وب بس. دا وای وای چې دا څه وځه. بس دا وی سامه د کوربه. ها. اجه ستا تاسو څه وایئ چې کدل د لوبو ځای جوړ کینو سنو مولا ورکی. لکه وای چې دا اسی او بس نو هیڅ درک نه لګی کنه تو پته الونه هتو بنه دام ته نه لګی درځي دا خو اسی سو یو دغه غونډه څنګه غونډه ښکاری د دې خو سدونه څه پوخ څه دغه نشته دی کنه ثبوت بل دی چې دا کار کو دا کس لګه دا شو دی چاته نو خولو او بل دا شی چې او خپه پدی چې مسلمان سړی دی بس پدی مخفغان دی چې لګه دا غلط شوی یو